او یو د بل دغه ویډیو خو ته جوړې ډېرې ویډیوانې جوړې کړې زه اورم ني ته یې څه نه د امام څه کوم دغه مولا علي علیه السلام د خپلې زوجې بدل ولې نه اخیست یعنې که کور نه یې څه ورکول نو که عمر ګریوانه کې راټینګ کړه په ځمکه یې وویل خو پیغمبر ورته ویلي څه ویله استغفر الله العظیم استغفر الله روی بسنده تاغه د تاسو هغه کتاب چې صحیح مسلم صحیح بخاري ترمذی ټولو کې شته یو دقیقه سي په ترمذی او بخاري نازنین صاحب هغه سي محترم یعنی په بخاري او په مسلم او ترمذی په دې ټولو کې سي علي رضی الله عنه عمر رضی الله عنه تر ګریوان راونی د درځمه کې وېستل زمه کې نه وهل نه بالکل شته ها وغسي مسلمانانو بخاري مسلم ترمذي سنن ابي داود ابن ماجه په دې پنځو کتابونو کې کډر سړي صبر زه د تلقا درکوم زه د نمبر درکوم غا نمبر وبس اوس ته زخم خیر کدي سړي دا خبره دلته راته وکړه او ثابته یې کړله کتاب درته زه داوس تور پټکای را اخله متړمی لکه دوی اغا صاحبانو بس سید سولمخه شیخ سید تور پټکای چیرې د خداسته وای اسه محترم روړي روایت ما تور پټکای تیار کو مزاتي سید سیب سولم اهل سنت ورتاسه په مذهب بزلنه نه بعد پوسټ سید یاري راوړي دا کتاب داسې په مذهب په زړه پوسټ دا څنګه تړل کیږي دوی داسې خټړي په کول پاسه نو کاری سي دا څه خدای غسیت شي و دې لا بنده زدي صبر والله که وې دا خو رښتیا په کول د ماسک نشي خولې مې په سر دوی خدا نور کوي خو دې کوم غلط سومه دا نور کوي کنه سیب خپيري دې زده کړې دي ښه ته دې اوس خبرې مکه وې ښه دا څومره غړ سي اهل سنت ورتاسه په مذهب په زوس در پويسم اهل سنت ورتاسه په مذهب په زوس در پويسم تاسو پرنسپل صاحب ګوره ته وایې کنه ملت چې ما سره ویډیو دا هغه ګوره جانان ته ولېګا د څنګه نسو کولای چې دلته و ساره ویډیو پلی کو جانان به وګوري بیا به تاسو وایي چې پلی کوي ما پلی کوا چې ته ما سره ساره سيناريو وایي چې ما سره ویډیو د پلی کوم ګوره بوبخه عربي ویډیو افغان صاحب ولېګا چاته ولېګا سی افغان صاحب صبر وکړه الله بنده صبر وکړه وای دا سړی خو تخته دکن صبر وکړه هغه سه محترم نازنین لاړو لا اله الا الله بخاري ومسلم بیا دروغ ویل په ترمذی او ابن ماجه بیا دروغ ویل دا زوی مړی په ما باندې د سید نوم نه لوريږي سب دا رقم هم در سره خون کې ها تاسو نه مې تاسو وکړه توهین باندې کې برادر وای غټه بیا وګوره دا کیمرا غټه کړه اې دي تاسو په دغه ته چالو کړه توهین باندې کې عاجزی ده مې کولاو کړ ډېر بیکاره انساني توهین کوي برادر توهین ولې کوي دې کې عاجزي په څېر کې پیدا کیږي
عجیزه په دې کې موږ ژړاګانې کوو په مرده باندې دې کې ژړا ښه راځي چې هلته دا غمجنې دغه راته ویلی کېږي څه شي ګانې ورته وایي که څه شي ورته او وایي غانا کاری صاحب هغه یو لاندې کومنټ کې وی ابو مواد ورته جنتی کو نازنین صاحب راپورته کې په ما دې پټکۍ یم وتړل خدای دې غر کړه سي قاری صاحب ورکه ولاړ دا پرګه ولا ورته څه ده مې ستګه قاری صاحب ډېر سره کار کېده دا یو شي کې زه شکمن یم دا تیرا کې خوشوګان نسته کنه خو هندوان دي سیکان دا به شوی نه دی دا په دې کې زه شکمن یم دا په یو نامو په بل نامو راځي دا بیچارهګان دا بعضې کسان وایي دا پټکۍ خوند در سره کوي نو د عمر له بچي سره څه شي خوند نه کوي وایي دی الله بندګان دا د بعضې خلکو به زړه خوشحاله شوی چې ښه د قاري صاحب دغسې دا څه ورته وایي صحیح ښه ملنګ جان مهرباني مایک دې خلاصوه ملنګ جان دا خو ټیک ټاک زویا مهرباني وکړه الو السلام علیکم مولوی صاحب وعلیکم السلام څنګه حال دی خیر دی جی مهرباني زه د پاکستان نه یم جی زما نور څه مسله نشته ما ویل چې تاسو سره زه خبرې کوم کله مې ډېر ارمان و قدرمن سي مننه الله قدرمن سي والله چې به مونږ درلنه ګرانې مهرباني مننه جاكوب ون ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام کوم یو څوک ده فرمای کا فرمای قبول سره راغلی غلطی کې مې راخیر جوړ هغه یو مې ایکسپټ کولو د دې هغه ایکسپټ اوکې زه پرېږه دې قانې مهرباني وکړه مایک خلاص کړه السلام علیکم قاری صاحب محترم نور دوستانو وعليكم السلام یو څو پوښتنې لرم نو پیغام د مجلس مطابق به یې کبنای سیاسي زړه سره چې کومه دي ضروري پوښتنه وي هغه وکړه زم ستړی شوی یم او د مخ خبرونه مته دی پای شیبو ته نږدې ده بیا به بل ان شاء الله نور درته جواب کوم چې کومه یو ضروري وي که الله پاک ماته علم را کړ دی جواب یې درکم که علم را سره نو درته به ان شاء الله بل مولانا پوښتنه وکړم بله مولوی صاحب پوښتنه مې دا د انسانان ټول خدای تعالی اشرف المخلوقات خلق کړي دي پیدا کړي دي او په دې کې بیا د علماو جایګه مشخصه ده چې العلماء ورثه الانبیاء بیا لدینا را په دې خو بیا چې څومره راځي په دې کې د پیر او د مثلا د هغه صاحبانو دا ځکه د نور مسایلو کې په دې کې د دوی جایګه په کوم ځای کې ده یعنی په ډېر ځایونو کې دوی داسې افراط ته ځي شرک ته ځي که داسې نږدې مسایل ورته ورکړو ډېر داسې علما راجګ شوي دي چې خپل ځان ته یو طریقات اختیاروي چې هغه مطلقا شرک ته رواني آیا د دوی دغه کردار د دین خلاف ده که نه ده ځکه موږ تاسې ګوره د خدای تعالی بندګان یو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم امتیان یو که نه او علما ورثه الانبیاء دي ځکه دین تر چاته سي تر علم نه لري یو ته رسونکي کانی سه پوهې دی وایي دا سوال مخلاص نو کله چې د دین تر علماء په وسیله رسیږي نو په دې کې بیا د نور مسائل قرآن رسي احادیث رسي چې په کومه طریقه چې نازل شوی دی خدای تعالی لوري په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې او دغه طریقه علماء هم دغه تر اخیری دغه پورې رسي او د دې واجبات او د امت نو په دې کې د بعضی پیران یا بعضی داسې شخص بخي افراط ته رواني حتی شرک ته رواني د دې سره د دې جایګه کوم ځای کې ده او د دې د مخنیوي لپاره باید څه اقدام وکړي پر سړي باندې څه فرض ځکه اوس ګوره د سوشل میډیا ده داسې ډېر خلک دي چې هغه په ډېرو مسایلو باندې ښه خبره سپې ولګېږي که څوک بده م ورته وایي هغه ته ښه وایي که یو څوک ښه م ورته وایي د خدای لاره ورته بیانوي هغه ته ښه وایي ځکه کومه خبره د انګېزه ته خپله دونه علم نه لري چې په هغه باندې ورسېږي هغه استدلال کوي هغه مثلا واضح کړي چې کومه د کې لاره ده کومه غلطه ده کومه روا ده کومه ناروا ده صاحب یو منټ صبر وکړه ته جواب درکې کاری صاحب دا غا صاحب لک راغلی دی یو تکې نه دلته درست منه دغه جواب ورکړم چې بیا مې لا یاد ونوځي دغه قالی صاحب انسان اشرف المخلوقات ده کوم انسان چې الله ته تسلیم وي کوم انسان چې رب ته تسلیم وي
کوم انسان چې د رب او د پیغمبر د دین او د الله د دین منونکی وي هغه انسان اشرف المخلوقات ده او الله عزتمن پیدا کړی الله عزت ورکړی ده. انسان چې عزتمن کیږي په دین انسان چې قدرمن کیږي په دین که کوم انسان دین نه مني پیغمبر نه مني د الله دین او اسلام د الله قوانین نه مني بیا دغه انسان تر ټولو ځناورو بدتر ځناور ده. الله جل وعلا وايي په سورة الأنفال کې 2 ځایه وايي ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. په ځناورو کې تر ټولو بدتر ځناور هغه ده چې هغه عقل نه لري لا عقل نه کار نه اخلي هغه انسان چې هغه په خپل عقل سره رب نه پیژني دین نه پیژني او د الله جل وعلا هغه قوانین نه مني. اوس راځو دې ځای ته د پیرو دغه نن زمانه کې چې څومره پیران دي دا مال پیدا کوونکي خلق دي. پیر په اسلام کې هغه ده چې د الله دین ته او د الله قرآن او د الله دین او شریعت ته څوک راوبولي. په نن زمانه کې له نیوي نه زیات فیصدي چې څومره دا پیران پیدا سوي دي یا پیران دي د دې که تاسې اصلیت وپوښتئ او پوښتنه یې وکړئ کېدای شي د دې دغه خاندان داسې خاندان نه وي چې هغه یو څوک حساب په اسلام کې ورباندې وکړي. او دا خبره ټول مؤمنان دی واوري. ګوري د مسلمانانو د ضعیفه کولو دپاره له دین نه د لرې کولو دپاره د یهودو دغه یوه لاره ده چې دغه پیري او موریدي په مسلمانانو کې رامخکې کړله او دا یو تریخ حقیقت ده. که تاسو خیال کړي د مسلمانانو له قرآن نه د لرېوالي د دین نه د لرېوالي د اسلام نه د لرېوالي په خاطر باندې همدغه دجالي فرعوني پیران دا یې رامخکې کړي دي چې څوک سجدې ورته لګوي څوک مدد جنې غواړي څوک څه شی کوي څوک څه شی کوي چې هغه قرآن او دین او شریعت یې په ښکاره مخالفت کوي. په اسلام کې پیرتوب هر عالم پیر د مؤمنانو مسلمانانو چې دین ورته ښیي قرآن ورته ښیي شریعت ورته ښیي توحید ته یې رابولي قرآن ته یې رابولي د الله جل وعلا عبادت ته یې رابولي. هر هغه پیر چې د دین او د قرآن او د پیغمبر خلاف خبره کوي دا پیر نه ده دا شیطان ده دا پیر نه ده دا دجال ده دا پیر نه ده دا فرعون ده. الله دې وکړي چې په دې خبره باندې مو سر خلاص کړی. څوک چې عالم نه وي هغه پیر نشي جوړېدلی. عالم به بیا داسې عالم وي چې قال الله وقال رسول ته به خلق رابولي د الله دین ته به خلق رابولي د خپل ځان بندګي او عبادت ته به خلق نه رابولي د الله عبادت ته به خلق رابولي په قرآن او په دین عمل کولو ته خلق رابولي د الله ذکر او عبادت ته به خلق رابولي. پوه شو راسته نو مولوي صاحب مقاري صاحب خبره مې یعنې تر ډېره حده په جزئیاتو هم ورسېدم او مننه چې دا سوال مې راته حل سو. تنه یو دومره برکي پته اوس ده که په ډېرو مسایلو کې دغه په علم کې دغه شیطان کنه د ملایکه او امامو کله چې آدم علیه السلام ته سجده ونه کړه همداسې و که نه؟ یا د ملایکه او امام نه جوړ سوی یا ملائکه امام نه لري بلکې د ملائکو په سر باندې سربره ملائکه چې ده هغه جبریل علیه السلام ده. ملائکه د الله جل وعلا هغه مخلوق ده چې ډایرکټ د الله جل وعلا له طرف نه امر ورته کیږي او د الله عبادت او بندګي کوي. دا په خلقو کې رواج ده چې شیطان د ملائکو استاد پاتې سوی ده. دا دروغ ده. دا د کله چې د خلق نسوار وکړي او بیا لمر ته کینی لمر یې ګرم کې بیا وګوره وایي شیطان هم علم کړی د ملائکو استاد پاتې سوی یا امام. دا دروغ دي. شیطان پیری ده. په ځمکه کې کوچنی پاته سور چې کله الله جل وعلا پیریانان د ځمکې له مخې ورک کړل بیا دغه وړوکی پیری اسمان ته ورسره پورته کړل. هلته یې عبادت کول د الله جل وعلا. کله چې الله جل وعلا آدم علیه السلام پیدا کړل نو شیطان تکبر وکړل. پیری له اور نه پیدا ده نه د اور له لمبې نه آدم علیه السلام الله جل وعلا له خټې پیدا کړل. نو د کله چې ابلیس ته وویلی سول چې اسجد لآدم آدم علیه السلام ته سجده وکړه ده ورته ویل چې زه سجده نه کوم خلقتني من نار وخلقته من طين. حسد وکړل کبر وکړل نو وای دی د خټې پیدا کړی زه د اور نه زه سجده نه کوم. نو چونکې په ځمکه کې نور څوک نه و هغه پیریانانو چې کله فساد کول په ځمکه کې الله دوی ورک کړل تباه یې کړل وینې تویولې لکه نن چې انسانان تویوي وینې به یې تویولې فسادونه او غلاوې او قتلونه ټول حرام ناروا کارونه یې کول. بیا الله پاک ملایکې راولېږلې د ځمکې له مخه دوی ټول الله ورک کړل. بعضې پاتې سول هغه غرونو ته وتښتېدل یا دښتو ته وتښتېدل. نو شیطان وړوکی و نو دا پاتې و په ځمکه. بس الله حکمت پکې همدا و چې
د انسانانو ازمایش ور باندې وکړي نو ملایکه او اسمان ته ورسره پورته کړ تر څو وخت هلته د الله عبادت کول بندګي کوله خدای په ازل کې بدبخت و نه په ازل کې څه شي بدبخت و نو بیا هغه چې الله جل وعلا آدم علیه السلام پیدا کړل نه د ملایکه او استاد پاتې سوی ده نه د ملایکه او ایمان پاتې سوی ده او نه ملایکه او ابلیس ته ضرورت درلودل ځکه ګوري په دې وخت کې مسلمانان تر سوال لاندې راځي که څوک داسې غلطه عقیده ولري یعنی ملایکه د الله هغه مخلوق دي چې هغه نافرمانی نه کوي د الله جل وعلا امر پر ځای کوي او له نور نه پیدا مخلوق دي نو دا څنګه کېدای شي دومره لوی ابلیس دومره لوی کافر دي ملایکه او استاد پاتې سوی وي العیاذ بالله یا د ایمان پاتې سوی نو ځکه ملائکه معصومی دي نه او شیطان کافر ده ابلیس ده ملائکه غلطی نه کوي ملائکه خطا نه کوي نو بیا به داسې یو کافر پیری دغه به څنګه ومني استازي او امامت به څنګه ومني پوه شوس په دې خبر لکه شایعي وایي روافض وایي په اسمان کې د ملائکه او جنجال سي نو علي رضی الله عنه ته وایي ملائکه وراسي هغه اسمان ته پورته کړ فیصله یې ور وکړي بیرته راښکته کړي دا د دې په کتابونو کې مخکې دا روایت ته ښکاره کړی و پخوا خو یو ځل بیا درته ښکاره کوم قاری صاحب الله به مرسه زه ستړی سوم نور مې ته په وس کې نه کېږي دا یو اخري پوښتنه مې پاته د ما یو مرګری ده نږدې مرګری قاری صاحب بس د خلک هم ناستې مهرباني دا کسان زیاتې بیا به بل ټیم شي سبب شي جانانه نور کسان نور دي دا قاری صاحب سره سوي نو وختونه هلک وځي نور قاری کسان صاحب پښتون ټول عمر واده خلافي کوي حواله سر کې دې مې درته چې یو پښتنه دې درته جواب هم کوم ضروری وي چلبازي بنه را سره کوي ښا سیدا یو مې بل ضروری ټولي پښتني ضروری دي خو زه ډیر سخت ستړی سوم په دې بحث هم ډیر ستړی سوم د خلکو سره په خبرو باندې او نن دې ما نیت نو چې زه بحث وکړم په خدای باور وکړي دې ما نیت مزبل دې ملګرو سره مجلس کوم هغه دې تاسو محبت دې الله قبول کړي د دین سره او د قران سره مو دومره محبت ده الله دې تاسو ته اجر درکړي قربان مسم سرلوړي سي نو دغه ملګری څوک دي دا ملګری باس خان مهرباني مایک ته خلاص کړ نور د تنګوم نه بس دا کسان دینه پته پوسو کو بس خان مهرباني